السلام علیکم ګران لیدونکو، ستړي مې سالې په خیر یاست. دا د کندهار د هلمند لویه لار او عمومي ډمبر دی چې تېره شپه مجاهدینو دغه صبح او دغسې صوبې نورې بیا د عینه د لشکرګاه پورې مجاهدینو پټاو کړلې چې دغه لار اوس مکمله بنده ده. دغه ډمبر دی، دغه دښمن قرارګاه ده، پوسته ده، هر څه چې ورته واس هغه ده، خو عسکر هم په کښې کې دي، خو ټکان نه کوي د خپل عوامه. په دغه پوسته کې دغه اوس ازر ده هم عسکر وجود لري، خو لله الحمد مجاهدین د دې پر ډمبر سربېره ورته ګرځي، خو سره وینې غږ نه سره کوي. دغه صوبې مجاهدینو ماښام پټاو کړي دي. دغه د وزیر د منده علاقه ده، دښمن هېڅ اقدام نشي کولی.